بسم الله الرحمن الرحیم. که چیرته موږ تاسې مثلا یو راپور یا چپټر یو شی هم جوړ کړی وي، په دې کې زه غواړم چې دغه د پاراګراف هر پاراګراف چې وي د اول حرف یې لږ غټ ولیکل شي. نو دې لپاره یا د اول حرف سلیکټ کړه او یا صرف د پاراګراف کې به کرسر وي. نو بیا به راشو ډراپ کیپ به کلیک کوو. ډراپ کیپ دا بټن چې کلیک وکړو ګوره دلته تیار جوړ شوي شته. که زه دا کلیک کړم نو ګوره دا اول حرف به د درو لاینو په اندازه غټ شي. وینې د درو لاینو په اندازه غټ شو. که چیرته دا کلیک کړم بیا به دا بیخي مارجنز کې راشي. نور خط به ورسره سیده راشي. دې کې به ګوره د خپل هم شامل دی خواته وي، یعنې ګوره نور خط دلته ورسره راغلی، دې کې به مارجنز کې راشي. او که چیرې ډراپ کې په آپشن کلیک کوو نو بیا هم هغه آپشنونه دلته بیا راځي. مثلا که دا کلیک کې وینې د درو لاینو په اندازه به راشي، دا بل دی. که دا کلیک کې مارجنز. له دې ځای نه کولی شو چې صرف د یوه حرف فاونټ سایز هغه فاونټ سټایل بدل کړي. هر سټایل چې ورکوي له دې ځای نه یې سایز غټ کړي. مثلا دلته درې لیکلي دی، د څو لاینو په اندازه کېدو د درو. که چیرته زه دا څلور کړمه اوکې کړم نو دا به د څو لاینو په اندازه شي؟ څلور لاینو په اندازه شي. نو دې ځای نه موږ کولی شو چې سایز ورته انتخاب کړو چې د څو لاینو په اندازه شي. او بل ډسټنس فرام ټکسټ، که غواړې چې دغه فاصله د دوی دوو ترمنځ اضافه شي نو بیا به دا زیاتوي. نو اوس ګوره فاصله یې فعلا دومره ده. که غواړې چې دا فاصله لږ زیاته شي نو چې ته څومره زیاته کړې فاصله هغومره زیاتېږي. دې ته ډراپ کیپ وایي. که چېرته موږ نن کلیک کوو بېرته ډراپ کیپ نه پاتې ځي. بل دا سیګنیچر لاین. که کله غواړې چې سیګنیچر لاین اډ کړې، مثلا یو عریضه یو راپور یو شی جوړوي چې لاندې پکې د امضا ضرورت شته، یو ځای کې د امضا ضرورت شته، نو غواړئ چې د امضا ځای ورته جوړ کړئ چې نوم هر څه پکې لیکلي وي، په هغه صورت کې بیا له سیګنیچر لاین نه استفاده کوئ. سیګنیچر لاین کې به دلته مایکروسافټ افیس سیګنیچر لاین کلیک کړئ. ګوره دلته بعضې شیان دي که غواړئ چې پکې ولیکئ. مثلا سجسټډ ساینر امضا څوک کوي، که غواړئ چې د هغه نوم ولیکئ، مثلا پوزیشن یې ولیکئ رئیس عمومي فلانی رئیس عمومي که نه. مثلا زه دلته لیکمه چې وفي الله. دلته یې ټایټل عنوان لیکي، وظیفه یې څه شی ده. مثلا ګوره دلته اګزامپل هم لیکلی وي، فار اګزامپل منیجر لکه منیجر رئیس هر څوک چې وي که نه. نو مثلا زه دلته لیکمه چې وفي الله ډایرکټر. که غواړئ چې ایمیل ادرس یې ولیکي. بعضې معلومات د امضا نه مخکې که غواړئ چې ورسره اضافه یې کړي هغه به دلته ولیکي. نو چې کله دا ولیکل اوکې کړي ګوره دلته به د امضا ځای جوړ شي، وفي الله ډایرکټر. دغه ځای کې به وینې بیا امضا کېږي. پوه شوې؟ دې ته هغه وایي سیګنیچر لاین وایي. او بل موږ تاسې په دې ځای کې آفس هغه هم لرو، ایډ سیګنیچر سرویس چې دا له انټرنیټ سره کار کوي. کله که انټرنیټ فصل وي نو موږ کولی شو چې انټرنیټ نه بعد سیګنیچر سرویس واخلو. بل ډیټ اینډ ټایم. ډیټ اینډ ټایم موږ تاسې هیډر فوټر کې هم ویلي وه. که کوم ځای کې غواړئ چې تاریخ ولیکئ، تاریخ کوم تاریخ به هغه تاریخ چې دې کې وي نو کلیک یې کړه. ګوره دلته موږ تاسو سره مختلف فارمټونه دي، هر یو چې غواړئ اوکې کړه هماغه ورته اضافه کېږي. بل موږ تاسې آبجیکټ لرو. آبجیکټ نه موږ تاسې څه وخت استفاده کوو؟ آبجیکټ نه همیشه هغه وخت استفاده کوو که غواړئ چې په دې ځای کې له یو بل پروګرام استفاده وکړئ. مثلا زما دلته د یو بل پروګرام زه یو ډیزاین غواړم چې په پینټ پروګرام کې جوړ کړم چې دلته راشي، یا مثلا یو ډیزاین په فوټوشاپ پروګرام کې جوړوم خو په کار مې دلته ده چې باید دلته راشي. نو اسانه طریقه یې څه ده چې هر ځای کې مو په کار وي همالته به کرسر کېږدئ، آبجیکټ په کلیک کوئ. ګوره دا زموږ د کمپیوټر کې چې پروګرامونه انسټال دي د ټول نومونه دغه ځای کې موجود وي. هر پروګرام نه چې غواړئ استفاده وکړئ کلیک به یې کوئ. که چېرته پینټ نه استفاده کوئ بیا به بیټ میپ ایمیج کلیک کوئ، اوکې به یې کوئ. ګوره چې چېرته کرسر وي هماغه ځای کې به پینټ پروګرام به راشي. نو چې کله موږ تاسې دلته هر شی ډیزاین کړو په دې کې دا به هماغه ځای کې چې موږ کرسر ایښی وو هماغه ځای ته راځي. مثلا ما دا شی جوړ کړ، دا کلوز کړم. که مې بیا تغییرات پکې راوستل بیا به ډبل کلیک ورباندې کوئ، بېرته به دی پینټ پروګرام ته ځي. نو هر تغییرات چې راولئ، مثلا ما دا ځای کې تغییرات راوستل چې کلوز یې کړم هغه به رسم دلته راځي. دې ته آبجیکټ وایي. که کله غواړئ چې لږ د یو بل پروګرام نه استفاده وکړئ نو بیا به راځئ انسرټ مینیو کې او آبجیکټ په کلیک کوئ. او بل د ټیکسټ فرام فایل. که چېرته غواړئ چې په دې ځای کې د یو بل فایل نه معلومات راواخلئ دلته یې واچئ. مثلا دغه ځای کې زه یو فایل لرم د ورډ د ریزولوشن په نوم. دې کې چې کوم خط ده دا زه غواړم چې دغه په ادامه له دې نه وروسته راشي. نو یوه لارې خو یې دا ده چې هلته لاړ شي هغه خلاص کړې، هغه ځای نه یې کاپي کړې دلته یې پیسټ کړې. بله لار یې دا ده، له هغې نه هم دا ښه ده ځکه چې هلته ته مجبور یې هغه خلاص کړې بیا ټول کاپي کړې بیا دلته راشي ټول پیسټ کړې. نو بیا به دا کلیک کوې. دا چې د کلیک کوو هر فایل چې هر چېرته وي وروښی دغه خط به دلته راشي. مثلا زه په ډیسکټاپ ریزولوشن فایل کلیک یې کړه. ګوره هماغه کې چې کوم شی وي هغه یې ګوره دلته راوستو. وینې دې ته ټکسټ وایي. که چېرته غواړئ چې ټکسټ فرام فایل کې له یو فایل نه ټکسټ راواخلئ بیا به دې نه استفاده کوئ. بل د پکې ایکویژن.
اکویژن چې د ریاضي یا د فزیک فورمولونه دي زیاتره د ریاضي فورمولونه دي اوس ګوره دلته کلیک کوئ دا ګوره ټول فورمولونه دي که غواړئ چې کوم یو نه استفاده وکړئ مثلا زه دا یو غواړم کلیک یې کړه را به شي بس بیا به ته څه وکړئ صرف دا عدد هر شی چې پکې غواړئ تغییر یې کړئ تغییر به کړئ نور به فورمول تیار جوړ وي نو که کله فورمول مو پکار و انسرټ منیو کې اکویژن کلیک به یې کړئ هر یو چې مو غواړئ هماغه یو به راشي بل د سیمبل کې بعضې داسې علامې دي چې موږ تاسو یې کیبورډ کې نشو پیدا کولی اوس مثلا کوم ځای کې غواړئ د ضرب علامه ولیکئ کوم ځای کې غواړئ تقسیم علامه ولیکئ اوس ګوره دا شی په کیبورډ کې نشته تقسیم کې موږ مجبوره یا دا سلاش ورکړو که نه ضرب لپاره ګوره ده که ایکس ولیکو ایکس له دې سره فرق کوي ایکس علامه نو دلته وینئ دا د زیات و مساوي علامه بعضې داسې علامې دي چې موږ تاسو یې کیبورډ کې نه لرو نو که کله هم پکارېدل سیمبل نه اخلو بیا دلته مور سیمبل چې کلیک کړئ بیا دلته نور هم راځي که غواړئ چې له هغو نه استفاده وکړئ ګوره دا ټول سیمبلز دي هر یو چې غواړئ چې هر چېرته کرسر وي مثلا زه دا غواړم دا یو هر چېرته چې کرسر وي ګوره کرسر دلته و انسرټ وایي که همالته به راشي دې شي ته سیمبل وایي اوس په انسرټ منیو پوه شوئ سوال لرئ